لپاره د پاکستان پیپلز پارټي صوبایي رهنما چیرمین شمس الدولي ته بلنه ورکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. د نن د گنج محلي ډیر درانه سپین ږیرو مشرانو ځوانانو او دلته راغلي له موږ سره چې کوم میلمانه دي، مزار خان چې وایس چیرمین دی د مختار یونین کونسل، مزار خان پخیزی او نصیب صاحب ترین د ډیلی غاز زموږ ملګری دی، موږ کونسلر هم وایي مازی بچاو سوی په ډیلی کې انشاءالله د خپل سیټ ګاټۍ لږ پاته سوی ګټې ته ورنږدې سوی، احسان الله علیزی، قیوم خان ملازی، پتی خان اکا مندوخیل، محمد شیر ماما امزازی، جنیم زدران، نور حسین، بلنا دورزی، صادق خان علیزی، سراز مور نور ملگری ازانو نا وقتی هم دا مازیگر دی مور ستاسو دا جلی مالی دا والا شکریا دا کو تاسو مشتدیر شا عزت را کی انسان دا انسان پتندی پیجی خلوص پیږي په ډیر ښه نیت تاسو له موږ سره روغبړ لا وکئ، پر سر ملونګۍ را کښې شوه، په غاړه کې مهار را واچوئ، هغه هرکلی چې کوم دی هغه دوی وی ویلکم و په ډیر ښه انداز وکئ. نو دا یو مینه ده، یو ګرانۍ وی چې تاسو له موږ سره معنا یو میلمستیا وکړه، زموږ میلمنو ته په درنه سترګه وکتل، موږ ته انتظار وکئ، موږ ستاسې د ګردو شکریا ادا کوو، د ګردې محلې د مسرانو د ځوانانو. دویم نمبر دې محلې کې ډېر خلکو شمولیت وکړي له موږ سره د ملګرتیا هغه او دغهرنګه یې موږ ته یونټ را جوړ کړي. په یونټ کې ګرد نه کسه دي، له کوره به یو سړی دا اودسې ده، دا د ازغیو به دا به که چېرې سهار موږ جلسه کوله موږ به ودا ودېداران ته یو سړی ته ټلیفون کړو و ګور ته خو نه رسېږو، یاره یاره ستا یونټ څخه معنا لس کسه راوله، شل راوله، درس راوله، جلسه ده، یا اړتال دی، یا اوټ دی، یا وروره پلانی کار دی، دا اودېدار چې دی دا ستاسو چوپړ به وي، ګران کار دی، له هره کاره تاسې به هم وده ته غږېږئ، دی به هم و تاسې باندې پسې دروازې به درته کوي، ټلیفونونه به پسې درکوي. نو ستاسو دا کوم ذمواره کسان یا دا کوم یونټ عهدېداران دي و دښته مبارکباد ورکو، ورسره د یونټ تعداد سلوشت دی و دا سلوشت کسان ته مبارکباد ورکو چې د دې یونټ حصه ده. تاسو به پخپله هم سلا او مشوره کوئ که موږ وکنو، تاسو ذاته خپل میټینګ پخپله کوی سي، ستاسو په یونټ کې به یو دی سړی وي هغه به نن په اوده کې نه وي راغلی، دا یو شی نوټ کوي. که یو سړی په اوده کې د یونټ په اوده کې نه دی راغلی، موږ اوس تنظیم جوړوو، د دې ښار کمیټې جوړوو، موږ دلته د دوکاندارانو د تاجرانو وینګ جوړوو، ستاسو د یونټ به یو سړی دوکاندار وي دا به هغه وینګ ته واچو، دا ستاسو په یونټ کې به یو سړی سټوډنټ وي سبق به یی دا به موږ د ضلع د سټوډنټ و وینګ ته واچو، ستاسو په دې یونټ کې به یو سړی اوده بیا پاتسیږي دی به ګسه د لوړ لیول صلاحیت لري هغه ملا به وي هغه به موږ علما وینګ ته واچو، موږ یو سرکاري ملازم به وي هغه به موږ ولیبر وینګ ته واچو، دا به ځوانان به پاتسي وي یوت وینګ په پیپلز پارټۍ کې ډېر زورور وینګ دی، یوت وینګ ته به موږ د ضلع او د تحصیل او د ښار اوده به ورکو. داسې کوم دی له موږ سړي په کار دي، اودې له موږ سره ډېر دي، خلک هغه د کار سړي نشته. یونټ کې خو دغه اودې راغې کوم ځوانان که چیرې معنا دوی خواهش لري د یونټ و صدر ته د خپل نومونه ور ولیکي چې زه پلانی کار کوم ما د ښار په لویه سطح باندې هغه کمیټۍ ته واچوه، د تحصیل په سطح مو ور واچوه، د ضلع پر سطح مو ور واچوه، له موږ سره چې کوم سړی په کوم کار پوهېږي هغه وی کار و اهل کار ته وسپاره. معنا یو سړی ترکان دی هغه په دروازه ښه پوهېږي، هغه په لرګي ښه پوهېږي، بل بیا ډاکټر دی هغه بیا په علاج ښه پوهېږي، په مریض پوهېږي، بل انجینیر دی هغه روډ جوړوي، هغه بلډینګ جوړوي. زموږ هم دارنګه ملګری شته چې یو سرکاري ملازم دی هغه به تل یې بر وینګ ته ورچې په هغه کې بګر سرکاري ملازمین و دا زمان ماما زوی دی
سټوډنټ دی په یونیورسيټي کې معنا دا لکه موږ د ځلې کوم زموږ د سټوډنټ یو وینګ جوړو چې په هغه کې د کالج الکانی په هغه کې د یونیورسيټي الکانی په هغه کې د های سکول الکانی وي دا د سټوډنټ ته موږ خپل پروګرام په غټ یو حال کې جوړو چې موږ خو مړی موږ کو چې دا زموږ خپل د پارټي د ملګرو د کورو سټوډنټ دی سبق سیای دا په سلاوت او سټوډنټ ته به سټوډنټ الګ تربیت ورکړي د د تعلیمي مسایل دی د داخله د اسعار نوکری دی پوسټونه دی اطلاع ورکوانه د سوشل میډیا دا یو هر سړی خواهش لري د ودې غدا موږ ځای وای دا یونټ خاصه ابتدا ده زموږ هر پروګرام دغه رنګ په عزت وي کوم ودیدار وي هغه به راولاړېږي د هغه به نوم وي د ښار په سطح د ضلع پر سطح موږ ودیداران اخلو دا زموږ یونټ صدر ته یا جنرال سکریټري ته خپل نمونه چا په خواهش وي د یو ودېغه چې زه کار کوم موږ غواړو دا رنګه سړي تاسې کر د بازار خلک یاسته دلته د کار سړي ډیر دي په خوله خلک غږ نه کوي چې ماته پلانۍ ودره مګر یکړ و یو چاته ویلی چې سیما و پلانې ځای ته واچوه دا زه به هم سیاست وکړم زه به هم په خلکو ځان ګډ کړم زه به هم په جهان ځان ورګډ کړم دا ودیداران موږ اخلو زموږ اوس سټاټ اخیستی دي موږ یو یونټان جوړو له دا یونټانو سره سره انشاءالله په هفته کې دننه موږ دا نور وینګونه هم جوړو د ګرد ضلې غه راغواړو نو ډېر خوند یې وکړي ستاسو دغه اتفاق موږ ته موږ هم سیاست کوو عزیزانو دارنګ نه یو کایم ملازی درته وویل دلته په لور لای کی دا ټیم درې قوت دي زورور پښتونخوا ان پی پی ټی ای دا په دا اوس کونسلران کې 15 کونسلر یو کونسلر ته څوک او ترکی د خپل قوت معلوم شي دا ټیم په لور لای کی یو منیسټر اجتور دی دویم جمعیت علما اسلام دی دریم موږ دا درې سیدی د روان الیکشن بازی کوي پر ګراوند باندې دا چا قوت ډېرېږي موږ په دا بلدیات کې ورشکارا کلمه درته ویلې تر ګردو پارټۍ له مخه سو اته سلوشت کونسلر مو وګټل تر اجتورم له مخه کېدو خو علاج تور وزیر وی له وزیر چا بلدیات نه دی ګټل افسران د په خوله دی پولیس د په خوله دی لیویز د په خوله دی اسره د ودته د خلکو دا پیسې له د سره دا موږ تر اجتورم له مخې چې دوه سړی له وزیرو چې اجتور له وزارت راکښته سي نگران حکومت جوړ سي اجتورم دلته په دا علاقه کې د غي ګرځي زموږ ستاسو رنګه بیا به موږ د اجتور یمان ووینو چې ته د خلک د لډیر ورزي که موږ لډیر راځي ملا خلکو وکاتی ډیر شمل ګری ملایان یې لکل د خلک مایوس سو ډیر وخت روان سول واجی تور ته ووټ ورک خل پښتونخوا مایوس سو ژوند په کتر کې 50 کال کتر کل درس کال کتر کل مایوس سو لاړل ګرد اجتور نن سي اجتور له ملاو د پښتونخوا خلګ ورغلي دي دلته پارټي وې دغه نن هغه خلګ لا اجتور مایوس دي موږ لرا روان دي درواغ نه درته وې موږ کار کړی نه دي خلګ موږ ته ویل دي چې موږ لږ اثرات موږ زید نه ویلي قسم دی به یو سړی وی ول یار په سم ورالال کی دونې مکړې ویل د خپل په پیسې خ مزین اخس نور ملګرتیا خو سکه سي زبې ور سر کوم معنا ډیر خلکو قرباني ور کړګی دي دا مشته په زرا او خلکو ویل دي خاصه د ل کرسي راولیاړ سي راشي بوریلا لګاړی ل سرکاري ګاډي راښت سي موږ به خوښ سو موږ به پناه راوي سي اجتور صاحب یلم کې زات زموږ ستاله ملګرتیا هم لوړه ده زموږ ستاله له ناس کې هم لوړه ده موږ په تا کوم باور وکړي تا هغه رنګ نه راوختې له اجتور اوس خلک مایوس دي له دا دوه پارټۍ خلک مایوس سول ول د نجونو له نیستۍ پر تا مین سوم تور لنګۍ وروره خل د خلکو د پښتونخوا د ملا له زخه مایوس سول زړې زینشین سوی ګر لاړل تور اوس بیا له توره خلک مایوس دي له پښتونخوا له ملاخ دې تلل دوباره نشي راتللی بل سړی ګ سرستنه پر میدان زور ته ناست ا موږ هم دی لکه مکناتیس میخ هم راکشوو وروره پتری هم راکشوو موږ غواړو هر سړی ګوره په سړی کې ګټه ده خدای دې دی چې هغه سړی د روزانې مزدوري کوي زما او ستا عزیز دی دغه رنګه سیال دی
وی به غریب مگر اول حق داغه غریب دی کته سار سیټ وګټی مغه غریب په یاره په یو شل زر روپی خوشاله کړ سرمایدار ته شل لک روپی ورکا د به سون کوژ نیولی د به مزغای کوژ نیولی نو غریب چې دی سی الله په خوشاله کړی په کار دی لزموش په لشکر کې ګر غریبان سرمایدار لزموش په لشکر کې نست او سی غریبان ډیر سو سرمایدار په خپل د راځي څورو رزم ستاسی ملګری اراد سو خدای د راول دا زموږ لګور د غریبانو سره واده ده سی موږ به د غریب حیثیت د غریب حق په سرمایدار نه خورو خدای دې دی کې سی ارپتی سړی زموږ په لشکر کې راسي مګر حیثیت به یې زموږ د یو عام غریب ملګری اب خپل وس لري خپل حیثیت یې په خپله جوړ کړی دی موږ به دا الله د په دې نه سي سی حقدار سړی ته دلته قدر وسي بیا سیاست باندې د خلکو یقین راځي دلته خلکو له سیاسته کاروبار جوړ کړی دی له سیاسته یې درواغ جوړ کړی دی سیاست معنا خاصه د دې مالی والا ته ښه غوړي خبرې وکړه بیا یې یلک دلته سټان خلکو ګټلی دی بیا په 15 کاله کې نه راځي سي اوټ سي بیا په یو سړی چای پارټي وکړي پیسې هم زه درکوم خلک هم ته راخطا کړه پلانی کار هم زه کوم زما پر ځای وعدې هم ته کوه دا ګر شیان کوي یو چالبازی کوي مګر دا الیکشن را روان الیکشن موږ 318 یونټه جوړ کړل دا څلور کاله ځانو موږ دغې نه دي تر کړي نه موږ دغې دیواله ته ناست موږ هم سیاست کوو بل کار موږ نه دی کړی سهار راوځو پیسې خپلې ګاروو زه له دا ځایه په زړه کې 4000 تیل ګاروو که زموږ د پارټۍ ملګری وایي که نه وایي سي عام سړی وایي سي مړ وایي موږ ورځو دعا ورته کوو 4000 روپۍ زموږ ملګری هم نه دی دعا موږ ورته کوو د څهش دپاره یو خو ثواب دی دویم داسې دی جانداري ده ته به د چا غم له خامخا ځې که دلته بلوس مړ وي که دلته عیسایي مړ وي موږ ورغلي یو که د سر غونډ کې دومړ مړ دی موږ ورغلي یو که په دا بوري کې هر سړی کې خاصه په خبر شو پر دغه یې موږ نه یو چې دا شناخته دی دا نه دی شناخته دا زما پاتال راغلی دی بیا ورځمه که نه راغی بیا نه ورځم زموږ خل نه وي انیمه رواجونه لانی وراله وغوښتمه بس زه یې راغواړم او دا وراوله زه یې نه وغوښتم مر هغه به ګسر کار زله چپ وي هغه به ګسر وس د یوه پسې وي ستا ته به ګسر وس د لس پسې وي ته یې راوغواړ زموږ دا تیکر دا تعصب موږ نه دی کړی موږ دا څلور کاله که پاتا ده که مرکه ده مرکه چې په دا بوري کې ځان ته څوک څه وي تر هر چا مرکې موږ ډېرې کړې دي حالانکه په مرکه موږ نه پوهېږو په اخلاص ورغلی یو ملامت هم دا بل کور له وروستلی دی هغه یا بخښلی دی یا بیا هغه جایز پور ځینه اخیستی چې د هغوی حق جوړېږي موږ خلک له بدۍ کتلی دي موږ خلک له تاڼو کتلی دي موږ ورور له خلکو سره مرسته کړي دا وینه ورکوو دا ګر بوري کې معنا د وینې بینکونه ختم سو وایه د زموږ په دفتر کې د وینې بینک دی چې دا اوس هم موږ راوتو یو ټیبل پروت وي و بل چاته یې وینه ورکول دا د خیر کارونه دي موږ سکولان شپاړه سکوله دا ټیم موږ د خپل جیب په پیسو باندې د فاونډیشن لخوا چلوو په هغه کلي کې په هغه کلي کې د حاجي صاحب ګپه وکړه میراب خان اکا دا د ترخې چینې دی ترخه چینه د مختاره څخه 15 کیلومتره په غرو کې هلته کلی دی ګر مالدار خلک آیا شمس سار دا ترخې چینې خلکو ماته ووټ راک ترخې چینې خلکو ماته ووټ راکئ د ترخې چینې خلکو کې که سوچ نشته تعلیم نشته هلته یو ځوان دی محمد رسول په امزازي کې ادازیای دی دا محمد رسول سبق ویلی وي موږ سکول ور خلاص په ترخه چینه کې تنخواه مو وروله و هغه ښه سوله NCHD یو NGO د هغه راغله دا زموږ 15000 ورکولې هغو 15000 ور شروع کې سهار به دا سکول ګسر سرکاري سي موږ دغه رنګه ځایونه چې په 15 کیلومتره کې سکول نشته موږ هلته دغه بچیان چې دا خلک موږ ته اوټونه راکوي مګر په خپل بچي په مستقبل نه دی خبر ما ته بیا ګسر اوټ پر عزیزي راکړئ زه بیا دا سوچ لرم چې زه د دغو بچي ته تعلیم ورکړم موږ هلته هم سکول ورکړی دی موږ په سره غونډ کې په تور تنګي کې هلته هم سکول ورکړی دی فاونډیشن دا نه سي زه همزازه یم زه به خاصه د همزازي په علاقه کې کار کوم ما د سره غونډ د ودومړ ته هم سکول ورکړی عزیزانو چیرې سکول نه وی هلته موږ سکولان خلاص کړي دي د خپل جیب په پیسه باندې
دا سلور کالم چلولی بیا ایم چلو ها موږ دایې موږ به اوس په فاونډیشن کې یو سړی سر 15000 قیمت کړي که خدای موږ دا سیټ وګاټي بیا موږ له یو مریض سره د 15000 بجای بیا ته د 500000 روپۍ علاج په سرکار کې مکتور کوای سي په سرکار کې بیا دغه شی دی اوس موږ ماستر د سکول لپاره ارزی لګو سهار موږ معنا دا یو تعلیم یافته سړی موږ سهار ماستر لګوای سو سی داغه هغه کښنی ماستری نو سکیل بیا پر مخ سیزی تر 17 پورې د ماستری هغه سکیلونه دي دا تا کوم ته بیا ته یو پخانو کریر کوای سی بیا روزګار ورکوای سی دا شار دی دلته تعلیم یافته سړی نه دی راغلی چې د دې شار مستقبل سم کی دا زموږ جوړونه دي یوار یو راس هغه زاړه لوګ باندې برسره بل لوګ واچ بل یو خندې پیپونه کی واچي او به نست شار خندل کړي جوړږي مګر نن هم په دې شار کې ترانسپورټ مسله ده نسیتلای که ایمرجنسی در جوړ وسله مریض به د مریا په لس منټه کې هسپتال نه سي رسیدل وجه چی شه ده وجه دا ده چې دلته بنیادی کار نه دی سوی چې دلته ماستر پلان جوړ سوی وای لنن سلوشت کال لمخه یو منیسټر کار کړی وای نو دا روډونه به اوس ډبل ون وی به وای پرې روډ به دغه ځای لا خو به هغه روډ راځي په ما باندې کې په درختم و سټریټ لایټ بم وای دا روډونه پراخږي دلته په لور لای کې روډونه نور غایته سرکار چې د یو چا دکان راغی ماجت راغی ادرا راغه روډ به ته پراخه سرکار د دې د پاره به قاعده خپل کمپلسیشن ورکي پیسې ورکي چې اجي سا ستاده دکان دا قیمت دی سلوشت لک روپۍ د ستاده دکان قیمت راځي دا زه په روډ ګډوم دا سلوشت لک روپۍ درکوم مګر بازار زه آزادوم دارنګ نه شه د میړه دکان ور خراب کو بزاته د غی کښه دکاندار صاحب را سیار بای پاس به جوړ کو لبار بازار به پر بای پاس کسر د استاده دکان کډیر حالت و تا تم زکه در یو زی به تا ته پلاټ در کو چې بازار ته پر خې ډبلې بیا به تا غ زړه دکانداران چې کمی قبضه کړګی دي د چا پیسې کې بنې دي دې ته د سرکار له خوا ته فند ورایستایس هغه تم پیسې ورکوای سي چې دی په خپل چابۍ در کې وې نړو ما ته پیسې راکړه زه به بل کاروبار په شروع کړم نو ځان زموږ دغه ښار چې نن نه اوبه شته نه زما شتا په هسپتال کې نن څه حال نیرو سرجن چې دا د ملا هډ دا مازغه دماغ دا سرجن په لورلای کې په تنخوا اخلي ډیوټي نه کوي هغه ورځ دا برټ کې جنگ سوی خپل د اکا زوی پر دا سر ویستلی بل سړی مې معنا راړی مازغه یې دلته راوتلی و چېر دی نیرو سرجن نست اوس یې مړی پروت وي سیاست کوي دا کار موږ ته خوند نه راکوي هغه په خپل ځان اخته وي ته وی هلی اوس به ته نارې کوې چې مړی نه وي ته وی دا ډاکټر ولې نست نو له موږ دا کار غواړي دا وطن چې کوم دی په دې کې به ته راوځې چې ناروا کېدله راووځه جلسه کوې چې 50 کس وي چې تاسو معنا دارنګه په جلسه خبر سي چې هر سړی ځان راورسوي دا تر 50 کسانو دا سل خوند کوي تر سل زر خوند کوي ریلی ده هر سړی سکوټر پیدا کوی سي رکشه پیدا کوی سي معنا موټر پیدا کوی سي سړی ځان ازیروی سي بیا یې ته دښمن ته ورښکاره کوی سي زما لښکر زورور که موږ کور ناست یو خلک و هغه جلسه ته ګوري دا درته وایمه چې راروان وار موږ د ځان صفت نه کوو کبر زخم توبه ده له درواغم توبه ده دا زه درته وایم چې له هاخوا ځه زموږ علاقه ده دا هم و هر چا ته یې ووټ ورکړه هر سړی یې وکاتئ دا ګر له دې پارټیانو مایوسه شول موږ ته یې ویلي دي زما خو دا امید دی چې له دا خوا د همزازي 14000 ووټه دی 12000 ووټه له هاخوا موږ در راړو دا 12000 هغه کم سی کم درته وی شاید د سر خلق به ډیر ووټ راي 12000 روخ سیټ ګټنه ووټ مګر موږ په بازار کې هم تر هر چا لوی قوت لرو چې دا وړه محله ده دا ځوانان دا هر سړی معنا لاس ووټه شل ووټه پیدا کوي خپل کور
خپل یار دوست سی دارنګ مول په بندر کې نشلرو مجه په بای پاس لرو مجه په کاری آباد کې لرو مجه په یارک آباد کې لرو مجه په مرغی خپې و مرغی خانه کې مردرې نه چلرو د بازار په هر مال کې مړ نه چان لرو مزیدم خلګ را روان دی نه چان را جوړي بازار کې مول ډیر لوی زخپیل دمر مول ډیر شلګي دا یو رپورت در کوم په چنجن کې تر وارز ما سلور وټو دا واره موږ یو غریب سړی ودرای موږ لاړو یوه کورنۍ پنځلس کوره وراغله جمعې ته موږ کې شمولیت وکړي بله کورنۍ وه د حاجي تور ملګري و اته کور و ګرد راغل بله کورنۍ وه معنا هغه کې د هرې پارټۍ خلک ول راغل شامله سوله موږ سره هغه څلور ووټه په 2018 کې ما پر چنجن اخیستي وو ما یو غریب کونسلر ودراول جمعیت علما اسلام د ماجد امام ودراوي د قرآن شریف حافظ وی هغه یې ودراوي سیاره دا بیا هم دا کلي ته جمع ورکوي ګوره کلي والا به اوټ ور حاجي تور وزیر وی ډېر زورور کنډیډیټ یې ودراوي پښتونخوا دا پولینګ دوه واره ګټلی بابت لالال ته ډېر کار وکړي پر دا کلي کې حاجي تور واخیستی یو سل درې څلوېښت اوټه ملا واخیستل یو سل درس اوټه پښتونخوا یو سل پنځه شپېته اوټه واخیستل زموږ هغه غریب کونسلر چې هغه تره واره معنا زما څلور ووټو پر دغې پولینګ باندې زه رپورټ درکوم دا پروت دی اوس د بلدیاتي الیکشنه بعد د لږ ناوخته دا الیکشن وسوي اوس موږ کونسلر یو سل دوه نوي ووټه واخیست ګوره موږ پر مخ روان یو په سیاست کې څوک پر شا راځي هغه د وروره په خپل ګریوان کې ګوري خپله غلطي ته د ګوري موږ په سیاست کې پر مخ روان یو کبر د الله نه پره وکړي خدای دې دا په موږ دا نه وي چې موږ سره یو څوک کومک کوي ښه نیت یې دی او زموږ له هغه سره نیت چپ سي یا هغه هیر کړو دا په دغه نیت راوتلي یو ملګری ملګری دی له تاسو دا کومک غواړو کومک دا دی چې ملګری پیدا کوئ سي نن څلوېښت کس یونټ دی که تاسو په دې ماله کې درې کوره نور را ګډ کړئ په هغه کور کې پنځه پنځه کس وي پنځلس کسه تاسې راوستی سي دا یونټ شاملوی سي فیسبوک دی ورکوی سي پر موږ ږغ کوي یو کور دی موږ د راځو چې دی تیار دی شمولیت کوي چای هم تورې چای ورسره کوو نه غواړي د مسکوټانو پیسې نشته خل نن سبا مجبوري ده خل په اوړو اریان دي وروره موږ هغه کار نه کوو چې خلک باندې خرچې وو وروره پر مځکه ورسره کښېنو زموږ د مېړه نیت په کار موږ سړی غواړو او همیشه د غریبانو لشکر سي دی هغه کې خلوص ډیر وي هغه کې غیرت ډیر وي هغه کې تعصب او نفرتونه ډیر کم وي دا زموږ ستاسو په دې لشکر کې نو ستاسو ډیر خوشحاله سو ستاسو په دې شمولیتي پروګرام او په دې یونټ جوړولو باندې وخت م در ضایع کوي دا پنځه خبرې م ځکه زیاتې درته وکړې چې موږ هم نه یو خلاص تاسې هم ګرده بازار خلک یاسته مصروفه یاسته سي ورځ که سره کښېنو نو به لږ تفصیلي حال سره واخلو ډېره کور ودانۍ درته ویایو خاص کر ګل محمد لږ ستړی کوي دوی په دا شیانو لګیا وي پر ماله غږ کوه خلک خبروه ګل محمد چیر دی ستا سپیشل شکریا د مسرانو شکریا کور مدان صفه درنه